کله ګیره کې چې د پولیس د وردې نه شروع کیږي بیا د پولیس په وردې باندې ختمیږي دا یو ډېر خپل صدر دی چې په مېس کې پکې صداغونه دي سکردارونه دي دا د وردې کردار د فخر دی باقي دا غې نه سونه چې کردارونه دي دا نه د فخر دی او نه د بیا قدر مونږ دا شپ قدر تانه دی فاروق شپ ډی سپی هم ولاړ جو ارشید خان دے سے چھو دے ہو چکم نو انویسٹیگیشن سٹاف تی مرگ دی ہم والا ہر دی ما دا سو کردارون خبر ہو کرے پا دی کردارون کے مختصر شان زدہ وے مجھے دا ٹول بال بچے دار دی دے دی ٹول پا کورون کے کاکیان دی او بچیان دی دے کسا مرگری دا سری چھ دی جیلون تا پاکے ہم تری دی بیا باہر راو تیری دا شکمار دی شکا کئی سنیچنگ کئی منګ سهار او ماخام همدا ورو د علماء کرام نه هم د مشراو نه هم د مور پلار نه هم او داسې چې په عام ګیدرن کې ناسو چلته علمی بحث نوي او مم پکې دایو خبره بهر بر کیږي چې رزق رب ذل جلال ورکي و تو عز من تشا و تو ذل من تشا کم کردارونه چې د عزت او د وقار ډکی التباچا هر څو ورکي رزق د پاره ته ګودونه یو خبره راځي دغه نه پس به دې سر بسم الله کوما او سي اتل زر نزيات مخلوقات په دې زمکا او پای کې صرف یو انسان واحد داسې دی چې د رزق تکل کوي منډې وپسې وي باقي چې څومره دي هغې رزق پسې منډې نه وي د سوچ خبره ده رب ذل جلال روح سره د رزق اهتمام هم کوي قدر منو دا وخت بسم الله کوم فاروق صاحب ستاسو یو جهان مننه موږ له مو ټیم راکو وخت م راکو ما د څه کردارونو خبرو کړه جی دي تات کړې م لګېدلې نو دا راته وایي جی چې دوی څه کړي دي لکشانت مختار د دې پس مذهب مترک بیان کې بسم الله الرحمن الرحیم ډیره مننه ستاسو ستاسو وړاندې چې راکم کسان ولاړ دي نو د احساس پروګرام سپیسی بتللې په غریبانانو به تقسیمېدلې د دې خیدر خان او سپی الله ماستر مایند او هغه پروګرام چونکې ډیره کوټک کلی دي دلته او هغه هم دلته میرزو کلی دا نږدې دي دې لومبیې په نظر کې هغه اوساتل چیر په دې ټایم باندې دا په چنګچې کې کله دي کله په موټر سایکل باندې دا پیسې دي د خیرات زکات دا پیسې دي دکه پیسې دي دي چې کله هغه ولیدل چې یاره دا خو په ډېر لکه اماؤنټ وي کم از کم 10-15 لک روپۍ وي نو راشه بس ورځ به مو پی خشي نو دی بیا راغې د پاره نور خپل مرګرو ته دا پلانې ورسره شیر کو او دا هغې د پاره ترتیب جوړ کو نو دا نور چې کوم ملګري تاسو دا وینې فیروز شلو گل زمان شلو او سید محمد شو نو دی تا یو بل قسم دی چې الله گرفتار نه دی دی سره دا پلان شریک کو بیا باقی دی دی په دو موټر سایکل باندې دلته کې راغلل انتظار یې کو چې کله دی ورته وی چې رکشا اوتله خو د خوش قسمته یا بد قسمتی ورته وایا چې نور کله په بیک کې باغی پیسې وړلې په دک کې روز چې کم سکیورټی ګارد والا وو نو هغه بیک کې چې کوم دی نور خپلې سه کپړې مپړې یخې وي او دی وی که چرته ده دی کې پیسې دي چې کله څنګه یو 100 کیلومتر د خپل منزل نه خوشي وي دي دلته نږدې زمونږ په دې شبقدر ایریا کې دا موټر سایکل سوار ور پسې راغلی دي او په هغه باندې باکې دی ودرولې دي پایرې په کړه دي او دا غنه هغه بیک وړه دي هغه بیک کې بیا هغه کپړې وي او سوار دی وو او اسلحه و پکې نو اکی چې کوم دی دی دا غکړه بیا هغه اسلحه چې کوم هغه په بل یو کس گا کې ولا راوستو په هغه باندې خرڅ کړل الحمدلله او زمونږ خپل کوشش کو په دې کې ځکه ډیر خلک مونږ د غکړو تفتیش دوران کې او تفتیش والا په کوم ډیر زیاته خواري کړې و ډیر زیاته په سی ډی آر باندې یو شی بل شی باندې
چې کم سینټیفیک اډ وو اسې چو سه پکې دلته کې چې کم جرایم پېښه خلکو مختلف قسمه خلک پکې مونږ دی کې انټروګیټ کړ اخیره کې مونږ دی نغه ته ورسېدو په سینسی بنیاد باندې د هغه ار یو کس مونږ به بیا لوکیشن چې کوچ په دک کې ټیم باندې ردو دی وکوي ټیم کې لوکیشن دلته وو کنو چې کم کس به مونږ راوس غل ډاکو به راوستو نو هغه چې کله مونږ به پاغه وروزو پاغه ټیم به وکړه چې هر د لوکیشن نشته دلته کې نو زمونږ به اسې خپل تسلی د پراغ نه تاسو نو کړلو خو ازله به په تسلی نه نغوله نو چې کله پاغه دغه باندې مونږه ورسېدل باکې دا په دې باندې کله لاس واچو نو باکې د دې خپل وکوه او من لمو د دینه کلاشن کو په امریکا ورشو او نور تاسو ته خپل چې کم دی دی وي چې په کم انداز سره دې مونږه গ্রেফতার کړلو او زه دا نو يم چې دا بلکې دا زمونږ د ایس ایچ او سی بو د انویسټیګیشن والا د دې ټول چې کم دی زمونږ یو ټیم ورک وو او ډیر زیات چې کم دی زه دې اپریشیټ کوم چې دی ډیر زیات مهنت وکړه په دې دغه باندې او الله تعالی دک دغه زمونږ ته په لاس باندې راکړلو او ان شاء الله دا زمونږ اراده ده چې د کرنګي د جرایمو خلاف دا به مونږ جنگیږو مونږ به خپل حوصله چې کم دی بلندي ساتو او چته به ساتو او د معاشري داسې خلک به چې کم دی গ্রেফতারو او د دې د پاره چې یاره دی هم راه راسته راشي دا نه چې ودرګه زمونږ خپل ځړه کې دې سره سکینه ده سبغز دی او دا تی وباسو نه دا هم زمونږ د معاشري خلک دی چې دی هم د خپل بچو د پاره د حلال رزق کوشش وکي نه دا چې دی چې کم دی دا کی دغه کی یا نور سو کی خدا نه خواسته ر دی په دس باندې غسپایي و پاتې مرشي وي وي هغه شي چې وي وي بیا به مونږ سکو دا غ بچو له ما غره کم زنه راوستو دا غي حلال مانش و پل کول خوځو د ما دیدم دا ریکوست دی چې دی دې هم خپل د حلال روزي لکه څنګه چې تاسو وي د رزق نه سوکو نه پاتې کیږي الله تعالی د رزق وعده کړی الله تعالی فرمای و ما من دابه فی الارض الا علی الله رزقها اس یو جاندار په دې زمکه کې نشته مگر په الله باندې د هغه چې کم دی رزق دی الله به تاسو له رزق درکی کم دی ډیر دی ځکه دلته ډی سپیس تاسو مخه ته ولاړ یم چې زم ځکه مین وړې زما نصیب دی کنه ز سره د اوهدی د اغې نه یو ون وړې سی وان نشم خوړې او بنی فاروق صاحب خپل خبره جی استاد خبره چې ډیر خپل قبله درست کی جو ارشد خان ډیر منس تاسو او تاسو سینه زم ولاړ دی تاسو له حوصله هم درکړه منګم تاسو له داد درکو چې سبا ویل غواړي جی بس صاحب دا خبره کلیئر کړله چې څه څه دي او هغه موټر سایکل هم چې په کوم باندې دی راغلی شو کې د پاره نو هغه برآمد دي او سرکاري کلاشنکوف دي خرڅ کړو هغه کلاشنکوف هم برآمد دي دا پوره نت ورته دي نور کسان دي کشته دي دغه دوه کسان پاتې دي ان شاء الله هم ډیر زر গ্রেফতার شي کوشش ور بس شروع دي او دا دي دغه شپو کسان نت ورک دي مخکې دي داسې جرمونه کړی دي چې دا غي مقدمه شته دي تاسو ته مطلب دي دغه تا حیدر بل پېښور ته مطلب دی او دغه نور خپل جیل نه وتی دي زړه مقدمه کې شوکه په مقدمه کې وتی دي محکم سزا شوی دی وتی دي ډیر ډیر مهرباني ډیر ډیر شکریا استاذ سمیو جهان مننه قدرمنو وړغونده کې دماغ لمو بیا د دوی سره خبرې کوربا کور د ملمنو کلیوال سنگ خیر دی ټیک ټیک ډیر خپه بس خپه هوځي کوم کارم غلط کړی فوزل دی جیلو خور بس دا مې بیم زل بش مخکې جیر سونه مو د خوړلې قربان هغه مې درې میاشتې مې درې میاشتې او دا غینه پس هغه نه پس داری بس نو چې تاسو بیا زی نو بل بچ خو بدی او شته نو دغی ساتنه وغیرہ کفالت سکشتا او بس رونه مونه شته بس رونه خوبم تا تقاری پدې باندې خو بس راضیم را پسې نه بچان واړی دی کغت واړی ته چلاړ شغي بس کوي بس الله سره ده مو نه خو ټیک تا کنه خو ته بم داسې سوچ وکې بس دا سوچ کوم کړه ویني لکه
دیځه کې بنو ولا هغه درې میاشتې ستا وړو ځګو خور سنگ تیرې خو سخت دی او چې ته زی بیا بس رسترګه ته خور و بچیان بچی ابو ظاهره خبره دی بس مونږ خپل خنیو کنه د بچو خو مینه ډیره زبردست دی ډیر فاروق صاحب دننه تقریبا 37 سال مخکې ما او داجی می غټ نیر تو غورځیدو جی د دې خبر 37 سال شو کم او بیش مونږ چې کله سین تو غورځیدو ډیر غټ سینو بلکې نیر بوتو ام سینو نیر هو ډیر ډوبو مونږ چې غورځیدو نو زه داجی راډین کنو زه دغه سینې سره دا سکلا کوم لکه دا مایک چې مانی ولې ما ته اوس هم چې کلیواله دا ستا د پاره دا ټول د پاره ټول بل بچیدار یې زه چې کله غورځینو نو زه داجی د دې سینې سره رانی ولې مونږ ډوب شو ما ته اوس هم هغه مان نیرږي فاروق صاحب چې مونږ لاړو ښکته او خپه چې زما دا جیو لګې دغه بیا دیکور کو نو روچت چو چې کله روچت چو نو ګیر چاپیره سوکم نو خو پلار به مې یو چغه والا مونږ دوه ځله ډوب شو په دریم ځل چې کله بیا داجی مې بیا یو چغه کړه د مرګ چغه وه مان نیرږي خو زما دا سر د داجی په دې سینه داسې پروت زه چې داجی داسې رانیولم بیا یو جرندګر وغیرہ منډه کړه بس هغه مونږ د پاره یو فرشته شو مونږ یېرو ویشت اوس هم ماته را یادېږي زما والد صاحب خوش نشته لادی وخې سره زموږ د ټولو مشرانو خو اسې ما بیا داجی ته وی چې دا ولې نو ماته مې پلار وی چې زما لپاره غټ اساسات ته وی حالانکه مونږ وخت نه وي یو سوراب سایکل اغستو پلار مې په سایکل سکول هغه خپل بچی ځان ته رانیز دی ډېره ګران شي چې تاسو دا قطره قطره بچی پرېږدی او زیته او بار بار زی زه ستاسو د جرم په نویت باندې خبر نه کوم چې په هغې باندې فاروق صاحب او جورشید خان خبر وکړ تاسو د خلکو نه پیسې اخلي بیا پې تماچیک دی صحیح ده یو ځل دی وکړه جیل ته لاړې دا سخته نه وه چې نارې لوګي توګي ستا په کاکیانو تیرې شوې دا ډېره نه وه دا چې پچم کې ستا بیبو بچه ته ګرځېدلې قرضدار بې کړي او وټې ته بیې غټ ته کاته جوړه شوې دا ډېره نه وه دا چې درې میاشتې پس راغلې کور تمبې ماتې شو قرضدار بار ولاړو دا بس نه وه نو بس دغه مال افسوس راځي کنه کلیواله چې بس یې کوي ښه دغې نه پس هم چې تاسو ته ما چرو چته وي او د چا په کرې ککرې دی چې مال یې راکې نو سوچ نه کوي چې بیا به کا کې څه کوي بیا به کور ودا نه څه کوي په کم در به ګرځي لږ سوچ وکې ښه جی بس بیا به نه کېږي ان شاء الله کوشش به دا کو بس الله یې سونه شو کې به دې کړي بس دا مې والله کې سم نه کړي خو بس تبو وربا چولې کړي دا خو به دا غیر راغلی په کیس نه په لاس نه شي بیا او دا غشي څه ته جوړيږي نه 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 سچرس نشه وغیرہ کې نه دی بدغه چرس مرس چرس کا نه تو نه پیسې مطلب داسه د پاره کې نه چې داسه خراب لارې خپلې یره سر جی د مور دارام نه سوک مجرم نه پیدا کیږي خو لکه څه د دنیا حالات معاشره داسه څه دی مجبوری چې ورک بلاد سود پیسو کې ګر شو ما داغه په وجه بد دا د سې ولارې تراو دا د سود پیسې بخلاص نو بس نه خپل ځان لم دوکا ورکو حق لیواله وای سونه واری است ما پینزه ما استا سونه بچ پینزه استا پینزه هاو جی دینه مخ کدم نه می غړس نه می ورنی زل رالی پیاله زل نه می دوت خدا شړو کار نه شکل نو خدا سي کو کو خاري دي سي استا پک سنگ راوړي بس سر جی خو تیر سړی دوکش تا پسو پیسې راغستو کسه چلو سد بټي قرضار ما خو دي مرګری ته ویل چې دغه دې شکر و دوت شکر را دوی دې کارو په زندګۍ من دا کار چې تکړي اون به وکړي دوی دوه کاستا مرګ دا مې مرګ لري دا یو کوم دري ځله جیل تتري چې دل دعوت در کو خطاب لري سوچ نه مخ مې بس صرف وټي کې ورلم دوه مې شمه ساتیر کړی دري دي کړه سر مرګ لري شو نه مې شو کړي کړی یو مې بلان نه کړی سر جی بیا هاو جی جیل ته مخ کړی نه مې تر جی بالکل نه مې دا سي خبر شو مې جی ویده د هجم کړی دی او شپه ګمریم کړی دی او الته کې امامتی مورکی لکه مونږ چې کله ګراوند چیک د دوه کو مونږ د هر یو ملزم بیا خپل ګراوند چې کوم کو چې ودره د څه کردار دی په کلی کې دی څه کوي نو مونږ ته دا پته ولګېده چې یاره دا هو هلته کې حاجي صاحب باندې مشهور دی بعضې کس وي هسې په حاجي صاحب باندې لکه خوشحالېږي خو نه د ریل حجم کړی دی شپه ګمري هم کړی دی او هلته باقی د امامتی هم کوي ها کلیواله بس یې کوي ها بالکل بالکل تو بګارې بالکل د پاک ذهن بالکل تو بګارې ټول ته بغان بیرګو الله الله ته بغان بیا تاسو ته بیر په شی ونی خیر بیر بیا ډیر احتیاط کوو ان شاء الله زما دوبه بیا به د سینو کوم سرچ زاله تاسو ته توبه قبول کی امين دا ګور اوخ کې ډیر دا ډیر مهم اوخ کې دی ښا دا ځای نه کې خاص خدمت مله
قربان شم دا اوخ کی زای نه کی ادا د باچا ته کی دا چې دا قبول شي خا د دینه پس دا سیلار باندې مور بالکل سر جی بالکل سر جی زال استاتو بم قبول کی کاکا جی دریز ال جیل تلاری او یم سونه بال بچت دا می دریم دل دی شپک شپک بچی بی سونه سونه مدت یې رچ جیل تزه یو دل می سمیا شه تیری کړی او بیا روغ مخړه لا پای کې روغ دی بیا بریش او یو دل می پین دریم یش پین دریم یش او بیا بس بیا نیم دلی او یو دا به خدای م کوز دریم شي او یا خو ځان دو تکړه کړی دی بس جی وسم نشته خو بس ارس ډیسپی سیب دی دی ډیسپی سیب رو سی له مونږ حالات له مونږ تاسو مجبور کړی کاکا جی بار بار سر جی بس د بټایم قرضداري وو لوریان یې پیغلی دی و دون را نه خلې غوړي لوریان یې میږي ورکړي د بټایم 4,30,000 روپیا قرضداري او یو بس غربت دی راته رو سی وګینی نن بس تاسو مخ کې نه وړه نو سخت رجل تیر کې خو بیا راشي سر جی بس بچو د فار خلک هر څه کوي نو سکه اوس د بچو غم لیولی کړی ته ولې ځان نه سپاره نو یا لعنم سوالونه هم کو مونږ او دسم کو قران سبق هم 24 غنټه د قسم خورم یو ځل دو کشي دو ځل ګوره دا دریم ځل شو بس جی الله دې امداد معاف کی باقي ټول عمر بل الله په لار کې تیرم دا مې الله سره وعده کړی ان شاء الله چې بیا به غلط بچان وعده دې کنه دي نه نه وعده میگا جن ته جی اور اغلی اور اغلی سوید راغلی او جی خان وزیر ته سوی ته سو خپل کیسه خبره کوي کاکا جی سوی جی بس هغه م یاړی ولم مو ته جاړم دیکي بس وای د پلار او د زوی ترمیز سه مکالمه کیږي سه خبره کیږي چرایشی اسم نجی بس هم دغه کور خبري بس غاله ول ته پوس زو کوم هغه وی سګله ده نه کیدا سوی ولی نجی بچو مړه لګیلا راځي کنه په دې عمر کې لکه زمونږ دی عمر ته وره جی ما 52 سال عمر دی لکه دا زما له دې کارونه نه دی او بس غربت مجبور کړی وی مجبوری بس یی کی انسان نه غلطی غلطی را نه شوی الله ته توبه غاری لیسپی سه ته مونږ توبه وکړي اسه چو سه ته مونږ توبه وکړي چې ان شاء الله نور به داسې په غلط سړي باندې به سلام هم نه چو مې کوي حقاقه جی او توبه بیا به داسې نه کوي جی قربان جی السلام علیکم جی خان جی یا دې بالکل خان جی شکر دې ټیک ټاک خان جی غلط انسان نه کیږي ډیره زیاته غلطی رانه شوې ده او ټول نه بخنه غواړم په خیر د دې چې دا کم لګیدل دي مرګري نه دم مافي ډیر مافي دی غواړم په خپل برته پروزم چې ما به نور دې مله دې کارون ته نه راوړي چې اندښتا کو څلور بچی مې دي خان جی عمر دې سم عمر مې 27 کال دی او چې کم ټیم دې درالي ویني ولم تاسو مې زما بچو داسې چې ولچا بچی مې قتل مې د پردي بچی مې زار کړي زکه خپل بچی مې په جړای شو ډیر زیات په خپې معنا مې دومره په خپې معنا مې چې هدي نشته بس یو خان جی بس غلطی را نړۍ زیاته شوې ده سو بچی دې پینځه کسلو څلور بچی مې نه جړلې دلته راغلی دلته لاندې راغلی رور مې راغلی و بیګا وی بابا پسې بچاري ډیر زیات راته کې سی وکړي ډیر زیات بچی مې یاد دي او جړل څه کچ پر دې وزار کړي خپل مې زکاو جړل ډیر زیات ګنام کړي دا او ډیر ما پیونم د دې نه بعد ان شاء الله دا زما وعده ده چې نه به غلط کار کوم خپل خښتې به د وټي و باسم او پټه کې مې خښتې سلور لګو ل زر قرضدارې او خپل خښتې به و باسم غلط کار بالکل کوم بس وخت و به خنج ډیر ډیر مهرباني فاروق صاحب تاسو جوهر صاحب تاسو او د انویسټیګیشن سټاف هم ډیر مننه کوم ټول د خبرونه زرا غونډو ما تاسو شکریا ده کوم جاړه ما دا په بټو کې چې دا لا سوري چی دا ډېره خله ها دا چې کوم ځای کور لګیدلی خیر دې لمون دی وسوځي دا ډېره خله خو چې کله کردار وسوځي د کردار دا عمر بیا پاتې د لا سویم ختم شي خدای سوی نه ختميږي ته چې جیل تلاړ شي دړ سوی بزان سره وړي ځکه چې بچیان متره یادېږي او دا ډېر غټ تکلیف وي صحیح ده رب عز الجلال دی کی چې الله ستاسو دا توبه قبول کړي کاکا جی حفیروس کاکا تو بڑی روبا سی بیا مرضی ها اللہ رستا سم دا توبہ قبولی کی دا ټول بال بچی دار دی دا ټول پلاران دی دی بچان پر خودل او دا سی زی لزی چې اوس خا یو خیرن بالغ پ دی خاغول ل راضی یو ډیر خا بالغ پ دی انتظار کای یو ډیر بدرنگ بلڈنگ بد دی انتظار کای پای کی بخخت وی پای کی بخکری سہرنی هغه پلار بنی او خواګه خلق بنی وی الته بټول پردی پردی خلک وی چې تاسو ته وګورئ به خدای پاک دا کوم کانو ته ګورم
پای کی باغ بچینی پای کی باغ کاکینی پای کی باغ خورکینی پای کی باغ لورکینی چستا ډیر قدر کی ډیر عزت کی او چې پاغوندا پلار میرا غه سپلې وتا سمکا وبو ولا ورکا التبا خوګی رشتینی وی التبا خوګی رشتینی وی چې تاسو به انتظار کوی پسو سو میاشت تاسو چې پینځه میاشتې تیرې بیا نه میاشتې تیرې تاسو ډیر سخ خلک اوخه مباچا ته دا اوخه ډالې کې دا ته بو ته کې دی پاک مولا زمنګ نه غلطی شوی دا نو چې چرته زه را بوزل جلال ام بیا را ول خپل خور لا خپل بچو لا او چې پدر راشه نو سچ ته بو باسه د خختې بټې د لخې دی خیر دی ښا خیر دی لاس تیوس وزي کردار خو نس وزي کنه جاړې خو بنا صحیح دا رب عزوج جلال دې ستاسو دا جڑا انگولا قبول و منظور کی دا خپرور سر ترسی صرف د دې خبرې سره چې دا جی چې کله ز خپل ځان او خپل سینې تر را جوخ کلمه نو دا احساس را کوم مال چې بچیا زما متا ته زما ټول مال ته او زما سا پتا کې دا هغه وخت چې کله مو پلار می غنیر کې ډوبې دو او دا پلار هغه چې بیا ما اوریدنه په هغه چې یو احساس وو مال د دې خبرې کو چې بچیا زما جون محور ته زما دا پر اهم ته ځکه په دغه مرګی جن چغه کې ما ډیر څه ترلاسه کړل ځکه مې نن دغه پلار واقعیت تاسو ته کېښود بچیان ډیر زیات خواږوي م کوي داسې سیزونه چې سبا ستاسو بچو ته خلک پیغور وکړي او ستاسو هم ډیره مننه چې ستاسو سوچ صرف د اصلاح دی دا نه چې د مجرم ته داد کړو او دا ستاسو لپاره فاروق صاحب او ستاسو ټیم لپاره هم د خوشحالۍ خبره ده چې مجرم توبه تایب شی وغه خپل اوخ کی تاسو تکی دی د دې نغټه خبره زما په خلچ تاسو د پاره بل نشته رب عز الجلال دی کی چی سوک ته هم دې تانو تا پدا سه حال رانی شی پلار درون وی خکلی وی زړه راخون کی وی رب عز الجلال دی یو پلار هم داسې جړه غون نکی ټولو آئے آمین دی پاکی خورې تم نورا بدم نی مروړې زید گلو زموں گے گے ل عظیم روڑے دی پاکی خورے تم نورا بدمنی مروڑے زید گلو زموں گے گے ل عظیم روڑے زید گلو فلار درون وی خکلی وی زړه راخون کی مروړې دزوانی مرگو ظلمو لا خو غمونا دی تازا